د بګرام هوایی اډې یو څنډه دا ویجاړی وروسته تر دې رامنځته شوې چې په افغانستان کې په دې تر ټولو لوی پوځي اډه کې امریکا د خپل ځواکونو شمیر په تدریجي توګه کم کړ. د ځواکونو له کمښت سره د اډې ساحه هم کمه شوه او جوړ تاسیسات او سیمنټي دیوالونه ونړول شول. خو بګرام د امریکایي ځواکونو د ډېر حضور پر مهال دا ډول له شور او ځواک ډاکو. دا هغه وخت و چې نږدې 90,000 امریکایي سرتیری افغانستان کې دیره وو. د دغو ځواکونو د شمیر کمول 2011 میلادي کال کې پیل شول او ټاکل شوی د امریکا د ولسمشر جو بایدن د پریکړې له مخې د راتلونکي سپتمبر تر 11 ټول دغه پوځیان له افغانستانه ووزي. دې اډه کې پخوا شاوخوا 2,000 افغانانو کار کاوه، خو اوس د چارواکو په خبره دا شمیر نږدې 2,000 ته راټیټ شوی. د بګرام اډې مخې ته دا بازار هم چې تقریبا 19 کاله مخکې جوړ شو اوس له شور او ځواکه لوېدلی. دلته دوکانداران وایي اوس امریکایي وسایل نه ورسیږي، نو ځکه یې څوک اخیستو ته هم نه ورځي. امریکایی ځواکونه کم شوي، میدان یې نړولی دی. دوی ورو ورو سیمې پرېښودي او ویجاړې یې کړې. همدا ده چې خلک د میدان په خوله کې هم بېکاره شول. له دې وړاندې خلک ښه حالت کې وو، مزدوري یې جوړه وه او ورځې چلېده. اوس ډېرې اندېښنې پیدا شوي. د کندهار له هوایی اډې هم بهرنیان په وتو دي. دوی دغلته له محلي کارګرانو سره د کار قراردادونه لغوه کړي. له دغو ځواکونو داسې وسایل پاتې دي چې د کندهار او نورو شاوخوا ښارونو بازارونه یې تاوده کړي. دا شان زی دا ترجمنان یې راباسي د میدانه و دا کلا ورته د میدان مخته کلاوې دي. بیا دا کلا اوس دغه ځای خلک ورځي، دا کلا و هلته یې رانیسي، هلته بولۍ ولي کېږي، دلته خلک راوړي. بیا دلته سره معنا هر سړی خپل یو شی وړي. هرات ته ځي، معنا یې لشکرګاه ته ځي، زابل ته ځي، غزني ته ځي، معنا هر ځای خپله مجنه کالیږي. ښه کانټینران دي، یخچالان دي، چوکۍ دي، نه ده معنا و امبالاس پر دنیا میزونه دي. پر دنیا یو شی غواړي، ستا جنریټر یې معنا مت کړی، نه ده روغ روغ شیان. کارپوهان وایي له افغانستانه د ټولو بهرنیو ځواکونو وتل سملاسي د کار پر بازار هم ناوړه اغیز کوي. د امریکایانو د وتلو وروسته یوه موضوع دا ده چې د پانګونې امنیت او خوندیتوب له منځه ځي. کله چې پانګونه ونه شي، استخدام زیانمنیږي. له دې سره ورو ورو هغه کسان بیکاره کیږي چې د کار وړتیا لري، او دا بیکاري د عاید د له منځه تلو معنا هم لري. و ای بیکاری در حقیقت نوع از بین رفتن عاید ما را داره. افغانستان که لطول و هغو ادو بحرانیان وزی چه تیر دو لسیز پک دیره و خود ادو زیاد برخه به افغان امنیتی او دفاعی زواکونو تپریگ دی. افغان دولت هم وایی امریکا او ناتو ور سرمنل چه تجهیزات و وسایل به ور تپریگ دی.